अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों को मर्जखेल टीवी चैनल में खुश आमदीद। मेरे चैनल को लाजिमी सब्सक्राइब करें और शेयर करें और लाइक भी करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सल बनी इस्राईल कम आतैनाहुम मिन आयतिन बय्यिनह वमन युबद्दिल निअमतल्लाहि मिन बअदि मा जाअतहु फइन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 210 पूरी द आयतों तर्जमा और तफसीर अग बयान शु। दलते दे मखनो आयतों की 208 नंबर आयत के अहली ईमान उता और पूरा दिन बांधे द अमल कौल हुक्म अगौश आओ चकम खलक द दिन मुखालफत कई अगी तंबीह द सज़ा अग ज़िक्र शुआ। उस आयत नंबर 111 के द बनी इसराइल मुताल्लिक़ अल्लाह पाक मालूमात फराहम कई पतपूस सरा कि तरह बनी इसराइल ने तपूस का सोना ढेर इनामात मुन पागी बांधने कड़ू सोना अहकाम में वतवर कड़ू तो आगी गोरे पड़े रो बांधने अमल न कहो दादा आगी द नाकामे अगा असबाब और अगवी चे ढेर अहकाम बांधने अमल न कहो दागी बुनियादी व जमदावा चगी तो दुनिया खैस्ता कड़ी शेवा और उसम अगी तो दुनिया खैस्ता कड़ी शेवेदा और अहली ईमान जो कुरान और सुन्नत बांधे मिन व अन सो अमल कौल गवाड़ी अगी पुर खंदा कई और अहली ईमान बा कुरान और सुन्नत बांधे मिन व अन अमल अलकुलिशी चिदी द कुरान करीम हिफाजत बरकरार उसाती द अल्फाज द मफहूम चवादे अल्लाह पाक अगश्तदा नो दगा अहली ईमान बा काफिरानो न द क़यामत पर रोज़ बांधे उचत हुई बिया अल्लाह ताला द इंसानानो कुफर और ईमान तद तक़सीम वजह बयान और पसी और बिया अहली ईमान होता द साबिक़ा मोमिनानो प दिन बांधे पाते के दलो मुश्किलात और मुंग मुसलमानान होता पागे बांधे और किस्म द सबर तलकीन और तसली रा कौल दागे तस्करा अल्लाह पाक से सल बनी इसराइला सल तपूसु का बनी इसराइला द बनी इसराइलना कि बनी इसराइल यहूद और नस्वारा द्वाड़ू तवई कम आते ना हो चसुम रडेर वर कड़ी उमुंग द्वीता मिन आयतिन नखी निखाने खपल बैनतिन वाज़हा
معجزات د انبیاء په لاس باندې، وحی انبیاء په واسطه سره، کتابونه دا ته موږ ورکړو او دا مې په ډېر لوی انعام کړو. خو چې چام د الله انعام بدل کړی دی، الله په قهر او په غضب اخته کړی دی. ومن یبدل نعمت الله، او څوک چې بدلی نعمت د الله پاک لرا من بعد ما رست داغه نه جاءت هو چې راشد ته هغه نعمت، یعنی کلام الهی ورته راشي او دې هغه باندې بیا ایمان نه لري او عقیده په باندې نه لري، عمل په باندې نه کوي، نو دا کردار چې څوک کوي فإن الله شدید العقاب، پس یقینا چې الله تعالی بیا سخت سزا ورکوونکی دی. اوس کافران داغي د کفر په اسبابو کې یو سبب الله بیانوي چې هغه د دنیا رنگ ډنګ اغشتل او خپلول او هغه ورته اهم ښکار کېدل. زین للذین، خیسته کړی شوی هغه خلقو ته د کفرو چې کفر یې کړی الحیات الدنیا، زندگی د دنیا. نو دا کافران د دنیا کې دومره وربوخته شوي دي چې ایمان والو ته قرآن و سنت باندې عمل کولو باندې دی پورې ټوکې کوي. ویسخرون، او دا کافران ټوکې کوي، خندنې کوي، مذاق اڑاوهي من الذین آمنوا، دا هغه خلکو چې ایمان یې راوړی. وګوره دا یو خبره ده چې اهل ایمان، اهل تقوا دا به د ټول خلکو نه اوچت وي. الله فرمای والذین اتقوا، هغه خلق چې تقوا او پرهیزګاری اختیار کړه، فوقهم، دوی به اوچت وي په دغه کافرو باندې یوم القیامت، د قیامت پر ورځ باندې. والله يرزق من يشاء بغیر حساب، الله تعالی رزق ورکي من هغه چاته یشاء چې د الله خو خشي بغیر حساب، بی حساب ډیر زیات، یعنی الله پاک ته نزدېکت د رزق په زیادت باندې نه دی، کافر وتم د ډیر نه ډیر رزق ورکي، مؤمنانو کې چاته ډیر نه ډیر رزق ورکي. نو چا سره د مال کېدل او ډېرېدل دلیل د خوښۍ د الله پاک نه دی. کان الناس امه واحده، و دا انسانان ډله یوه، آدم علیه السلام او د هغه نه پس کفر او شرک لا نو رایج شوي، نو دا ټول خلک یو ډله وو. بیا وروستو په دې کې کفر او شرک رایج شي، نو د هغې د رهنمایۍ دپاره چې د کفر مذمت او د ایمان برکات بیان کی، فبعث الله، بس راو لګل الله تعالی النبیین، پیغمبران، چې پیغمبرانو کار بسو مبشرین و منذرین، چې زیر ورکون کی و په ایمان او تابعدارو باندې، و منذرین او يرون کی و په مخالفت باندې او په کفر باندې. وانزل معهم، او نازلو با الله تعالی دغه انبیاء سره الکتاب، کتاب صداوړو کتابونو په شکل کې، صحیفه صداغټو کتابونو، تورات، زبور، انجیل، قرآن په شکل کې، بالحق، مطابق دا حق. هر آسمانی کتاب دا په خپل خپل وخت کې دا حق او سچو. لیحکم بین الناس، دپاره دی چې فیصله وکړي په ما بین د خلقو کې، فیما پاغ خبرو کې اختلافو فيه، چې دی اختلاف کړي وي پاغې کې. دا کومې خبرې چې دی یو بل طرفه کې اختلاف کوي، مشتو غریبانی کوي، پیغمبران به دې دپاره سره د کتاب نه راغلل چې د دې په منځ کې دا خبرې فیصله کړي. وما اختلف فيه، او اختلاف بنه کو په کتاب کې، الا الذين، مگر هغه خلق اوتوه چې ورکړی شوی به دوی ته من بعد ما رستو داغنه، جاءتهم چراغلی بدیته البینات، واضح دلائل، کتاب به ورته راغی، پاغې باندې به پوه شو، د هغې دلایل به پې باندې پاغې به پوه شو، بیا به پکې اختلاف کوو. ولې به کوو؟ بیا
بغیم بینهم د وجه سرکشه په خپل منځ کې به یو بل باندې سود نه ودا خبره لکه د قران نه يهود او نصارا ولی مخالف شو لکه چې د دوی خدا تموا چې غني اخر زمانه پیغمبر صلی الله علیه وسلم با اپ بنی اسرائیل کې راځي او شودا سي چې هغه بنو اسماعیل کې راغی چې بنی اسماعیل کې راغی د دې دغه حسد او بنیتی په ځل کې راغلا نو ایمان پرې خود په قران او په محمد علیه السلام باندې نفاد الله الذين امنوا بس بیا ہدایت کوي الله تعالی هغه خلق ته چې ایمان یې راوړي دي لمختلفو او وی باسی هغه ته چې اختلاف یې کړی فاغي کې من الحق د حق طرف نه باذنه په حکم خپل باندې یعنی کوم خبرو کې چې اختلاف کړی وي نو د هغه نه هدایت طرف ته اهل ایمان الله پاک رو باسي والله يهدي الله تعالی راهنمایي کوي منده هغه چا ایشا او چې د الله خو خچي الی صراط مستقیم لارې نیغه او برابرې تا اوس مسلمانانو باندې بکله کله تکالیف ډیر زیات تراغل نو الله پاک به مایوسه کېدو تن پرې خو کله تسلی کله زورنا کله صبر تلقین نو دلته کوم د صبر تلقین الله پاک بیانې ام حسبتم او کنه تاسو ګمان کړی دی ان تدخلوا الجنه چې تاسو به داخل شئ جنت ته وای تاسو چې کنه اسی به سبا جنت ته داخليږي ادونه آسان کار دی ولما یاتکم لا تروسخون دی راغلی تاسو ته مثل الذین حالات پشان د هغه خلقو خلو چې تیر شي دي من قبلکم تاسو نمخ کې چې کوم دیندار خلق تیر شي دي غیبانه کم تکالیف په خپل وختونو کې راغلي دي داغي غونته کې تاسو باندې خو تکالیف نه دی راغلي او جنت غواړي اغي ته هو مستهم رسیدل باغی ته البأساء والضراء البأساء تنگ دسته فقرنا غریبوالی والضراء بیماری و مصیبتنا وزلزلوا او بجر قولی شو حتی تردی پوری یقولا چه او بوی الرسول والذین آمنوا معه پیغمبر دا زمانے هم او چه کم خلقو با ایمان روڑون اغی هم چه متا نصر اللہ کل با امداد دا اللہ تعالی دیر بتنگ شو چغی بیکل یا اللہ استا امداد بکلی دا اللہ دا طرف نا بوحی راغلا الا خبردار ان نصر اللہ یقینا چه امداد دا اللہ تعالی قریب دیر نزدید نو تسلی با ورته ملاو شو لکه د بنی اسرائیل بچی فرعونیانو سونه زمانہ قتل کړي ډیره زمانہ موسی علیہ السلام ته فریاد وکړ هغه ته استعینوا بالصبر والصلاه منځ او صبر باندې د الله نه مدد غواړي یسالونک ماذا ينفقون اس سلسلہ د سوالات دے دینا ذکر کیږي او سو سوالونه مختلف چې صحابه کرامو کې بعض خلکو تپوس کو بعض سوالونه داسې دي چې هغه سوال کول مناسب نه دي الله تعالی جواب سره د تصحیح د سوال پکې کوي او امت ته دا چلخي چې کپنا پوهه د چانا سوال غلط اوشین او پاغه سوال باندې رټل سپورل نی پکا بلکې جواب داسې انداز کې چې تصحیح د سوال وسره اومشي یسالونک او دې تپوس کې استانا ماذا ينفقون چې څه شي دی خرج کی یعنی چا باندې خرچو سوال داسې پکاو جواب سره د تصحیح ذکر کیږي قل تور توایا ما انفقتم کم چې خرچونه کوي تاسو یعنی خرچونه هو کوي خامخا خو چې کوي نو مصرف دلته پوس کول پکار دي چې 50 خرچ کول پکار دي نو قل تور توایا ما انفقتم من خیر کم چې تاسو خرچ کوي د مالونو نه فللوالدین نو مصارف د دې دادي
چې دا دی وی للوالدین د مور پلار د پاره او الاقربین د رشتہ دارانو د پاره والیتاما د یتیمانانو د پاره او المساکین مسکینانو د پاره او ابن السبیل مسافرو د پاره دې قسم خلق باندې خرچونه کوي وما تفعلوا من خير او کوم چې کوي تاسو من خير د خرج د مال نه نو هغه کې نیت صفا ساته د الله رضا ساته ذکر فإن الله پس یقینا چې الله تعالی به علیم پاغه باندې پوي تاسو چې کوم خرج کوي الله تاسو نیتونه معلوم دي چې تاسو په کوم نیت باندې کوي ریا او دکلاوی لپاره کوي احسان جتلا وهلو لپاره کوي کنه د الله رضا لپاره کوي کتب علیکم القتال فرض کړی شوی تاسو باندې jihad دی وهو كره لكم پدس حال کې چې دا بد لګی تاسو ته ځکه چې په jihad کې خو ویني تو یول وی زخمونه جوړېدل وی او مرګونه کېدل نو ظاهری شکل د بدوالی دی خو هر بدوالی د سترګو دا حقیقتا بد نه ډیر کارونه مونږ وینو چې آغا کاری بد لیکن هغه د اصلاح د پاره لکه بالفرض او التقدیر څوک د بلډینګ توسیع کوي خو کولی مزیدار بلډینګ به جوړ کړي او ته نه کرین اونې چروانه یې خلکو سره لخوږي خو چې تاسو موږ په سره دی دا هغه په ځای باندې هغه جوړ شي بل بلډینګ مو پورې نو آباد مدد درکړي نو دغه رنګي جهاد کې خو ویني تويږي مرګونه پکې راځي خدا الله دین ته پکې لار اواریږي نور خلق ته پکې امن حاصلي د ظلم پکې خاتمه کیږي الله فرمایي وعسى ان تكرهوا شيئا او قریب چې بد بغنه تاسو یو سیل را او هو خير لكم حال چې دا بهتر وي تاسو د پاره وعسى ان تحبوا شيئا او قریب چې تاسو بخوخ غنه یو سیل را او هو شر لكم حال لا دی هغه بد وي تاسو د پاره لکه تاسو د پاره jihad لتل دا خو تاسو بد غنه لیکن دې کې تاسو لپاره خیر دی دا لږ غونډه کې خلق خو به د کافر او مخنیوي او کې دیو پکې مړم شي دیو پکې چې کومه زخمیانم شي خروست چې هغه کافر د دې پاغي کورونو په کلو باندې او وطن باندې را روان دي د ټولو خلکو به بیزته کوي دا غي حفاظت وشي هغه بیزتونه بخلاص شي دغه رنګ تاسو به وسیس خوخ کړي خو تاسو لپاره بد وي تاسو به jihad لنتل الامن د تخکاری او کور کې ناس ته په قلاره نوړې خړل دا برته چې کم نینو د عزت شکل ښکاری او که کافرو در باندې حمله وکړه در باندې راغله نو بیا به په کورونو کې ګرځي او بیا به تاسو په مخ کې تاسو بیزته کوي دا وسنه شي کو لہذا د مخنیوي لپاره jihad ته تیار اوسئ والله يعلم الله تعالی پویږي وان تم لا تعلمون تاسو نه پویږئ نو الله چې کوم حکم کوي چې دا کار کوي بس هغه کوي هغه کسترګي پټوي الله حکم دغاړه کوي يسالونك عن الشهر الحرام قتال فيه دا یو سوال مشو چې د حرمت په میاشتو کې لکه ذوالقعده ذوالحجه او محرم دې کې یا پر رجب کې جنگ کول څنګه دي دا یو تپوس شو نو يسالونك ديستانه تپوس کې عن الشهر الحرام په حق د میاشتو د حرمت کې قتال فيه د جنگ کولو پدې کې چې پدې کې جنگ کول څنګه دي قل نو تور توایا قتال فيه كبير جنگ کول پدې کې لوی ګناه ده خو بل طرف ته دې ګناه بالمقابل بل یو لوی ګناه ده چې د هغه تدارک بکیږي هغه دا وصد عن سبيل الله او من کول دلاره د الله پاک نه لکه اهل مکه راو لګیدل نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره د سوار لسو صحابه او عمره لته عمره ته پرې نه خودل نو دا الله د کور نه منې کول دا الله د لارې نه منې کول دا الله د دین نه منې کول وکفر به او کفر په الله باندې والمسجد الحرام او منې کول د مسجد حرام نه واخراج اهله او استل د حرم د حدود د علاقه خلق منه د دغه حرمنا
اکبر دا ډیر لوی جرم دی عند الله د الله په نسبت باندې د دې په مقابله کې جنگ کول دا دون لوی جرم نه دی والفتنه او لا پتیر تیر باندې شرک اکبر من القتل دا خو ډیر غټ دی د قتل او قتال نه بزرګونو خلک نیمړ شي شهیدان دي شي خو چې د شرک قلا قم او شي ولا يزالون يقاتلونكم اوس د کافر عزائم الله پاک ذکر کوي چې دی علاج ګوره صرف جهاد دی جهاد د نمین زويست نو دی چې تاسو ترسو ځان سره کافر کړي نه نو درنه ناوړي ولا يزالون او مسلسل او همیشه وي دوی یقاتلونکم چې جنگي کې بتا سو سره حتا تر دې پوری يردوکم چې دی واپس کی تاسو لره عن دینکم د دین تاسو نه ان استطاعوا کجرت د وسع او شو پتا سو باندې چې در باندې ګون تصور شونو کافر کوي بم البم پریدي وګوردار تزم چې کڅوب د دې په نرغه کې راغی او کافر شو نو زمام دشمن دی بیا الله وي ومن يرتد منکم هغه څوک چې واپس شي تاسو نه عن دینه د خپل دین اسلام نه فیمت او دې مړ شي او هو کافر په داسې حال کې چې دې کافر وو فاولئک نو بس دغه خلق چې دا په کفر باندې مړ شوی دي حبطت اعمالهم زائد عملون دوی په دنیا او آخرت په دنیا او آخرت کې فاولئک اصحاب النار هم دغه کسان خوندان د اور دي هم فیها خالدون وی ودی په دغه اور کې همیشه اوسیدونکي او د دې بالمقابل چې کوم خلقو هجرتونه او جهادونه وکړل دا الله د رحمت امید لرونکي خلق دي ان الذين امنوا یقینا جاء خلق ایمان وروړي دي والذین وها خلق هاجروا چې هجرتونه کړې دي وجاهدوا او جهادونه کړې دي فی سبیل الله بلار د الله کې اولئک یرجون رحمت الله نوم دغه خلق دي چې دوی امید لري د مهربانو د الله تعالی والله غفور رحیم الله تعالی بخون کې دی او مهربان دی وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.